سورة الفرقان اتلسم سفارا اول نمبر آیات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا الذی له ملک السماوات والارض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. صدق الله العظيم. داد سورة نورنا رستا سورة فرقان دے دا پا اعتبار دا نزول سرا دا سورة یاسین نرستا نازل شوئے دے او سورة فاتر نچے دے مخی نازل شوئے او چی نبی علیہ السلام حجرت کاؤنو دا آخری دور دا مکی کی دا سورت چی دے نازل شوئے دے نو دا سورت چی دے مکی سورت دے مکی دا دا ہر سورت مخ کی منگوائیو چی دا سورتو نا دو قسم دی او دلت پاس لکلیم دی سورت الفرقان مکیتون دا سورت فرقان چی دے مکی سورت دے نو مکی سورت بعضی سورتو نا مدنی او بعضی سورتو نا مکی وی نو دا مکی سورت اغا سورتونو توائی چی نبی علیہ السلام لا مدینی منوری تا حجرت نو کردی او دا حجرت نمخ که چی کم سورتون نازل سی وی دی اغا سورتونو تا مکی سورتونوائی او کل چی نبی کریم صلی اللہ علیہ السلام مدینی منوری تا حجرتو کم او دا حجرت نروستا بیا کم سورتون نازل سی وی دی بیا کاغا پا هر مقام و هر زی کیوی خوچی دا حجرت نا روز تا کم سورتون او کم آیتون نازل سیوی نو دغو سورتون تا مدنی سورت ویلے کی بیا دغا یو سورت چی ختم شی او بل سورت چی دے شروع کی گی مخی دا سورتی نورو آغا ختم شو اس نوی سورت شروع کی گی دا دینون چی دے سورت فرقان دے نو خلق و مفسرین او علماء کرام دے دوارو سورتونو پا منز کی مختصرن ربط بیانی مناسبت بیانی یعنی دا مانا چی دے دی سورت دے دی مخ کی سورت سر سر تعلق دے او سر ربط دے او سر مناسبت دے نو مفسرین او دل تلیکلی دی چی اغا ربط او اغا مناسبت دے دی رستی سورت دا ما قبل سورت سر اغا دا دے چی دی مخ کی صورت کی چی وو آغا مسلمانان دا اغو صفاتو نمانا کرلیشی وو چی کم صفات منافقین وو یعنی آغا صفاتو نبزان که نپیدا کوئی چی کم دا منافق و خلق و صفات دی آو دی صورت کی چی دی اللہ مسلمانانو تدا حکم کئی چی تاسو با پخبل زان که آغا صفات نپیدا کوئی چی کم صفات دا کفار و دا مشرکینو دی نو آل تا ممانعات دا صفاتو دا منافقینو نراغلے و دا مسلمان دا پارا او دیکی ممانعات دا صفاتو دا مشرکینو نراغلے دے دا مسلمان دا پارا او یا دی مخ کی صورت کی بیان دا عظمت دا نبی علیہ السلام و پاخرینی آیتونو کی دا نبی علیہ السلام عظمت و شان و مرتبہ بیان شوا او دی آیتونو کی چی دی زجر او توبیخ او زورن اغو خلکو تا دا چی کم دا جناب نبی علیہ السلام پوری استحضا یا خاندار توفی کئی داغی دا پار زجر توبیخ
او داغی دا پارا زورو ندا. دی صورت کی سکم مزامین بیانی گی یا دا سخبرو نپا دی صورت کی چی دی اغا بحث کی گی. نو یو خوتی کی چی دی اغا رد دی پا کفر او پا شرک بانده چی دا اللہ ذات واحد لا شریک ذات دی دا اللہ سر پا ذات کی سوک برابر او شریک نست دی او دا اللہ سر پا صفاتو کی چی دی سوک برابر نست دی او دارن تا رد دا شرک العبادت دی رد دا شرف العبادت دا مانا چی پخپل عباداتو کی با غیر اللہ دا اللہ سر شریک نگرزوئی مستحق دا عبادت چی دے صرف او صرف دا اللہ ذات دے او دارن تا پدی کی اثبات دا رسالت دا نبی علیہ السلام و سلام دے چی دا اللہ پیغمبر چی دے دا برحق پیغمبر دے او دارن تا دا قرآن چی دے دا دا اللہ کتاب دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل ځان نه دے جو کڑے لکه څنګه چې کفار او مشرکین وي بلکې دا آسمانی کتاب دی او په ذریعی د وحی سره راغلی دی او په جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی او دارنګه باس بعد الموت مسلم بیانیږي چې کله انسانان مړ شي نو دوباره به خامخا دوی راژوندي کیږي ټول به د حشر په میدان کې راجمع کیږي او دا ټول انسانان د آدم علیه الصلات وسلام د پیدایش نه واخله د دنیا تر اخره پورې دا به ټول د حشر په میدان کې الله حضور ته پیش کیږي او الله به د دې سره حساب و کتاب کوي. تبارک الذی ډیر برکتونو والا دی هغه ذات نزل الفرقان ډیر برکتونو والا دی هغه ذات نزل الفرقان چې رالیږلې دی الفرقان هغه قرآن چې فرق کوونکی دی په مابین د حق او د باطل على عبده په خپل بنده باندې لیکونا د دې دپاره چې شي للعالمینا د ټولو مخلوقاتو دپاره نذیرا ویره ورکوونکی. الله وی تبارک الذی مبارک دی هغه ذات د تبارک لفظ راغلی دی تبارک دا په معنا د برکت سره دی نو معنا یې دا ده چې البرکتو من الله دا برکت چې دی دا د الله د طرف نه دی. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا څومره دا اصل کې برکت په معنا د خیر سره دی خیر دا څومره خیر چې دی دا ټول د الله د طرف نه دی. برکت او خیر ورکوونکی ذات چې دی منفعت او د فائدې رسوونکی ذات چې دی هغه د الله ذات دی. خیر او برکت چې دی او منفعت چې دی دا د الله د طرف نه دی بل څوک د دې مالک نه دی. نو دې وجنه تبارک ډیر برکتونو والا دی الذی هغه ذات نزل الفرقان نزل دا معنا ده چې داسې لږ لږ نازل کړی دی الفرقان قرآن دا نزل دا معنا دا قرآن پاک چې دی دا چې په نبی علیه الصلات وسلام باندې نازل شوی دی ټول دفتن واحدتن نه دی نازل شوی چې یو دم دا ټول قرآن پاک نازل شوی بلکې دغه قرآن پاک دوه نزوله راغلی دی یو چې د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته راغلی دی نو د فتن واحدتن نازل شوی دی او بیا د هغه ځای نه په نبی علیه الصلات وسلام باندې په درویشت کلو کې دا د قرآن نزول پوره شوی دی. د هر موقع مناسب کله یو صورت به نازلېده کله به یو څو آیتونه نازلېدل نو دا نجمن نجمن او دا آیتن آیتن دا قرآن پاک نازل شوی دی په خپل علی عبدی په خپل بنده باندې او د بنده نه مراد چې دی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. فرقان لفظ راغلی دی دا فرقان لفظ چې دی دا د قرآن پاک صفت دی یعنی قرآن چې دی دا څه شی دی دا فرقان والا کتاب دی. فرقان څه معنا یعنی دا هغه کتاب دی چې الفارق بین الحق والباطل چې دا حق او د باطل په منځ کې چې دی فرق راولي. قرآن هغه کتاب دی قرآن ته فرقان ویل کیږي فرقان دا صفت دی د قرآن لپاره. قرآن ته ولې فرقان ویل کیږي ځکه لأنه فارق بين الحق والباطل ځکه په دې سره د حق او د باطل يفرق بين الحق والباطل د حق او د باطل په منځ کې فرق راولي. دا درته ښیي چې دا حق دی دا باطل دی
دا د هدایت لاره ده، د گمراهی لاره ده، او دا هغه دا شی حلال دی او دا شی حرام دی. حلال حرام مونږ ته قرآن ښیي، حق او باطل مونږ ته قرآن ښیي، او د گمراهی او د هدایت لاره مونږ ته قرآن ښیي. نو دې وجې نه دې قرآن ته فرقان ویل شوی. لیکون للعالمین نذیرا، دا د دې دپاره چې د هر مخلوق دپاره او د انس او د جنس دپاره نذیر وګرځي. نذیر معنا ویرونکی. نو د انس او جن انسانان دي، جنات دي، دا د جهنم د عذاب نه، د آخرت د سختیو نه، د حساب و کتاب نه یری چې داسې ورځ را روانه ده چې د انسان سره به د ټولو اعمالو حساب کتاب کیږي. دلته د عالمین لفظ راغلی دی. دینه بله مسله معلومه شوه چې د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نبوت او د هغه بعثت د ټول امت دپاره و. مخکې انبیا چې به راتله او مخکې پیغمبران چې به راتله، هغه به یو خاص ځای دپاره انبیا و، یعنی د هغوی نبوت او نبوت او د هغوی رسالت به تر یو خاص ځای پورې محدود و، یو خاص قوم پورې به محدود و، د یوې خاصې زمانې پورې به محدود و. دغه رسالت به تر یو خاص زمانې پورې او تر یو خاص قوم پورې. د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسالت او نبوت نه تر یو خاص زمانې پورې محدود دی او نه تر یو خاص قوم پورې محدود دی. نبی علیه الصلاه والسلام بعثت او نبوت د ټول امت دپاره دی، او دا چې د آخرینی پیغمبر دی د ده نبوت تر یو خاص زمانې پورې نه دی، بلکې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم آخرینی پیغمبر دی. د نبی علیه الصلاه والسلام نه بل نبی او بل پیغمبر وروسته نه راځي. هر څوک چې د په هر شکل او په هر صورت باندې د نبوت دعوه کوي چې زه پیغمبر یم د نبی علیه الصلاه والسلام، نو هغه چې دی هغه ته مونږ دجال وایو، مونږ ته هغه ته کذاب وایو. دا سړی دروغجن دی، دی دجال دی، دی مسلمان نه دی، دی د دایره اسلام نه خارج دی، دی په کفر کې داخل دی چې د نبی علیه الصلاه والسلام نه وروسته دی دعوه د نبوت یا دعوه د رسالت کوي. دی وجه نه حدیث پاک کې راځي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي زمان وروسته به داسې دیرش لوی لوی دجالان، هسې به واړه واړه خو ډېر خو ډېر دیرش به لوی لوی دجالان به وي او دروغجن به وي، او دوی به دعوه د نبوت کوي. نبوت سلسله نبی علیه الصلاه والسلام وایي په ما باندې ختمه شوې ده. نو د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نبوت او رسالت هغه د دې ټول امت دپاره دی. الذي له ملك السماوات، الله هغه ذات دی چې هغه لره بادشاهي د ځمکې او د اسمانونو دی. الله د الله صفات بیانیږي. الله هغه ذات دی چې د اسمانونو مالک دی. الله هغه ذات دی چې د ځمکې مالک دی. او لم يتخذ ولدا، او الله نه دی نیولی اولاد او بچی لره. الله چې دی ضرورت نه لري اولاد ته، الله چې دی حاجت نه لري بچی ته. الله سلسله د د دې رښتې نه پاک دی. د الله دپاره اولاد او بچی نشته. نو چې کوم عیسایان دوی دا خبره کوي چې عیسی علیه الصلاه والسلام العیاذ بالله د الله زوی دی، دا خبره باطله ده. یا یهود دا خبره کوي حضیر علیه الصلاه والسلام کا د الله د زوی نسبت کوي، دا خبره باطله ده. لم یتخذ ولدا، او د هغه دپاره هیڅ اولاد او هم بچی نشته دی. الله هیڅوک هم په اولادو او په بچو سره نه دي نیولي، او نه د الله نسبت د چا نسبت الله ته په دغه حیثیت باندې کیږي چې گویا کې دا د الله زوی دی یا د الله بچی دی. ولم یکن له شریک فی الملک، او الله لرا په بادشاہی کې څوک شریک هم نشته دی. الله واحد لا شریک دی. د الله سره په دې تخلیق کې څوک شریک نشته، د الله سره په دې پیدایش کې څوک شریک نشته، د الله سره په دې بادشاہی کې چې الله د کائناتو مالک او د کائناتو بادشاہ دی، هیڅ څوک هم د الله سره شریک نشته دی. وخلق کل شیء، او الله چې دی دا ټول څیزونه چې دی الله پیدا کړي دي، ځمکې، اسمانونه، سمندرونه، غرونه، دا ټول څیزونو خالق چې دی الله ذات دی. د خلق معنی دا ده چې یو شی پیدا کړی دی د هغې دپاره مخکې څه مثل، او د هغې دپاره څه مخکې څه د هغې یو ماده نه وه موجوده. یعنی دا څومره ځمکې او اسمانونه او دا سمندرونه الله پیدا کړی دی، مخکې د دې څه ماده نه وه موجوده، د دې څه اشباه، د دې څه مشابه څیزونه، د دې څه د دې په شانته نور څیزونه نه وه موجود چې الله هغه پیدا کړ. بلا مثله الله دا ټول څیزونه پیدا کړل. فقدره،
بیا اندازه کړی دی الله تعالی تقدیرن په یو خاص اندازې سره. الله هر شی چې څنګه الله پیدا کړی دی په خاص تقدیر سره او په خاص اندازې سره الله پیدا کړی دی. یعنی دې خبرې څه مطلب دی؟ الله چې د یو شی پیدا کړی دی د دغه شی سره چې کوم څیزونه مناسب دی، کومې حکمتونه، کومې فائدې، الله په هماغه شي کې هماغه حکمتونه او هغه فائدې کړي. نو دې وجې نه په خاصې اندازې سره الله هر شی چې دی پیدا کړی دی. الله دا ځمکه پیدا کړې ده الله په خپل تقدیر او اندازې سره، نه الله دومره سخته کړې ده لکه د کاڼې په شان ده چې خلک بیا سبا خاورې ته ضرورت وي او یا دا د کویو ویستلو ته ضرورت وي، نو ځمکه دومره سخته ده چې د کاڼې په شان ته اوبه ترې راوځي. نه الله دا ځمکه دومره نرمه کړې ده چې د اوبو په شان ده چې بیا سړی پرې ودرېدیم نشي او په کېناستیم نشي. نو دې وجې نه الله په خپل خاص حکمت مطابق په خپل خاص تقدیر او اندازې سره پیدا کړی دی. الله اوبه هم پیدا کړی دی، هغه سیالې دي، نرم دي. او الله هوا هم پیدا کړې ده، هغه هم سیال او نرمه ده. خدا ده چې اوبه چې دی په خپله تا پسې نه درځي، ته به اوبو پسې ځې. او هوا چې ده که ته ترې پټېږم پټېدی نه شي، چار ځای کې ته یې هلته هوا تا ته ځان در رسوي. نو دې وجې نه الله هر شی په خپل هغه اندازې او د خپل حکمت موافق او مقتضا چې دی الله پیدا کړی دی. واتخذوا من دونه آلهه، او دوی نیولي دي سوا د الله نه نور خدایان نیولي دي. نور خدایان د الله سره په عبادت کې او په الوهیت کې شریک کړي دي، حالانکه دا نور خدایان چې دي دا معبود باطله، لا یخلقون شیئا، دی یو شی نشي پیدا کولای، یو شی نشي پیدا کولای، بلکې دوی په خپل پیدا کړلې شوی دي. دا خو څنګه چې دوی دی شی پیدا کی، بلکې دوی په خپل وجود کې او په خپل پیدایش کې د الله ذات ته چې دی محتاج دي، دوی پیدا کړلې شوی دي. ولا یملکون لانفسهم ضرا، او دوی خپل ځانونو ته پاره مالکان نه دي د څه ضرر. یعنی څه مطلب دی؟ کدی ته ضرورت پیږي او دی ته یو نقصان رسیږي، دا کوم چې دوی دی مشرکینو دا خود تراشیده بوتان په خپل لاس جوړ کړی دی او بیا ورته دا زمونږ خدای دی او دی د هغې عبادت کوي، نو دا هغې ته که ضرر او نقصان رسیږي، نو هغوی د خپل ځان نه ضرر هم نشي دفع کولی، د خپل ځان نه نقصان هم نشي. دا خو لرې خبره ده چې د بل چا نه به ضرر او نقصان لري کی، د ځان نه ضرر نشي لري کولای، د ځان دفاع نشي کولای، نو د بل دفاع به څنګه وکړي؟ او ولا نفع، او نه چاته دی فایده رسولی شي، نه ځان ته فایده رسولی شي. نو چې ځان ته فایده نشي رسولی، نو بل ته به څه فایده ورسي؟ نو نه ځان ته ضرر رسولی شي، نه ځان ته نقصان رسولی شي. نو دې وجې نه بل ته ضرر، بل نه ضرر دفع کولای شي، نه بل ته نقصان رسولی شي. نو دوی د داسې هغه معبود باطل او عبادت کوي. ولا یملکون موتا، او نه دوی اختیارمند دي د ژوند، ولا حیات د مرگ، ولا حیات نه د ژوند، ولا نشور نه د دوباره راژوندي کولو. دا معبودان باطله خو نه د چا د ژوندي کولو اختیار او قدرت لري، نه د چا مړه کولو اختیار او قدرت لري، او نه د دې اختیار او قدرت لري چې دوی د خلک راژوندي کړي او د حشر میدان ته دې راجمع کړي. دا ټول حیات، ژوند او مرګ، او بیا دوباره راژوندي کول، او د الله په حضور کې پیش کول، دا خو د الله په قبضه قدرت کې دی. وقال الذين كفروا، دلته بلا شفه د مشرکینو چې دغه بیانې دي. تبارک الذی، ډیر برکتونو والا دی، الذی غزاد نزل الفرقان، چې نازل کړی دی او رالیږلی دی فرقان، قرآن، هغه کتاب چې د حق او د باطل په منځ کې فرق کوونکی دی. علی عبده، په خپل بنده باندې، لیکونا د دې دپاره، للعالمین نذیرا، چې شي د ټولو مخلوقاتو لرا ویره ورکوونکی. الذی غزاد له ملک السماوات، چې هغه لرا باسی د اسمانونو ده، والارض او د ځمکې، ولم یتخذ ولدا، او نه دی نیولی اولاد، ولم یکن له، او نشته دی الله لرا شریک، سوک شریک، فی الملک په بادشاہی کې، وخلق کل شین، او الله غزاد دی چې پیدا کړی دی هر یو شی، فقدره، نو اندازه کړی دی تقدیرن په خاص اندازې سره. واتخذوا من دونه، او نیولی دی دوی سوا د الله نه آلهتن، مددگاران او معبودان د الله نه ما سوا،
د دې مخلوق عبادت کوي الله سره په عبادت کې شریک کوي لا یخلقون شیئا سنشی پیدا کولی څه شی وهم او دوی پخپلا یخلقون پیدا کړلی شوي دي ولا یملکون او مالکان نه دي دوی لانفسهم د خپلو نفسونو دپاره ضرا د هیڅ ضرر ولا نفعا او نه د فایدې ولا یملکون او دوی واک او دوی اختیار نه لري موتن د مرګ ولا حیات نه د چا د ژوندي کولو ولا نشور او نه دوباره د مرګ نه پس د را ژوندي کولو الله حضرت جمع تعفو در بزرگ صغیرہ کبیر گناہنا اللہ معاق بیماران تشفا کامل عجل نصیب شریح حاجات و ذریات اللہ طول دخل خزان غیب نفورک صلی اللہ تعالی